لکه دا څه کېده ځان ته منل کړو ګوره دا کار خو د ډبلیو سی سی ام دی دا باغی لګی غی ته به څوک انتظار کوي دا د غی کار دی ته باغی له ورکی درخواست اغي به راشید ایب په درخواست باندې تا ته دلته نلکو لګی دا غی نه پس په دا قانوني شي دا تا چې ولګوله دا تا غیر قانوني ولګوله د اوبو د نلکی نه غیر قانوني کنکشن کو یو طرف ته جرم دی نو بلخوا حقدارانو ته د اوبو د کمی وجه هم جوړیږي لہذا غیر قانونی کنیکشن زر تر زرا قانونی کرے یہ پیغام آپ کو ڈبلیو ایس ایس ایم مردان کی جانب سے پیش کیا گیا